زه اکبر ګل ته درخواست کوم چې اکبر ګل راشي او د کیس متعلق تاسو سره خبرې وکړي. جنرال سیکریټري اکبر الرحمن الرحیم شروع کوم د الله د پاک نوم نه چې ډېر مهربان نهایت رحم کولو والا دی. زما خوږو مشرانو کشرانو همزولو صرف تاسو ته زه دا مسله چې زموږ په منځ کې شروع ده د هغې متعلق زه تاسو ته تفصیلي بریفینګ در کوم. د زما جرګې ته د راتلو مقصد صرف سوشل ورک او د دواړو فریقین په منځ کې صلح راوستلو و، خو چونکې زه په هغه صلح کې ناکامه شوم. ولې چې صلح هله کېږي چې په یو کاغذ په نوعیت باندې سړی په پړاولو باندې پوهېږي، او چې نه پوهېږي نو په هغې په منځ کې نه راځي، صلح نه کېږي. راځو اوس د دې مقدمې مقصد ته. مخکې د سال 2020 کې دوی لاړه او د شاملات نه لرګي ووله، مشران پسې لاړه او هغوی پوه کړه چې بهي دا خو زموږ شاملاتونه دي او دا تقسیم شوي دي په 3 خیلونو باندې. په دې ځای کې زه وضاحت وکړم، کندې محلې ته وایي او آبادۍ ته وایي، او خیل چې کوم دی یو قوم ته وایي، چې دا د 3 خیلونو ځای و او په دې کې دا تقسیم شوی دی او دا په دې کې ستاسو د دې سره څه تعلق نشته. خو چونکې د هغې نه مخکې زموږ د جرګې دا کسان چې وو نو دوی د کاغذات مال باندې دومره نه پوهېدل. د دې نه مخکې دې فریقینو په جایداد شاملات دې کې د سال 2009-10 نه والا برمول کې شاملات کاته کې د سال 1991-92 نه والا حال سال 2009-10 پورې په شاملات دې کاته کې خپل غیر قانوني انټرای کړې وي. تاسو ټول ناسې د 20 کالو نه زه په عدالت کې زما صرف یو عمل لپاره او هغه نه کېږي، او تاسو ګورئ خپله ګرداورین تاسو چې راولئ نو په هغې کې عمر تېر کړئ، په پیسو ورکولو باندې ستړی شوی، خو ګرداورین په تا پسې نه کېږي. خو زه اریان دا یم چې د دومره کتابونو کې یو سړي لیکل کوله او پټواري ته دومره په مازغه خراب و چې هغه دا لیکل کوله په بل چا پسې. خیر د سر 2009-10 پورې دا هغوی پکې دا خپل شاملات دې کاته کې دا انټرای کړې وې چې زموږ مشران کسان به لاړه چې بهي ستا په دې کې هېڅ نشته، نو هغه به ورته دا ښووله چې بیا زموږ دا مشرانو ته پته ولګېده، دوی فرد سرکار ته لاړه او دوی دا ریکارډ وکتو نو په هغې کې دا رانګ انټرای نه وي. نو دې جرګې مشرانو ته انټي کرپشن پېښور ته یو کمپلین وکړو، د هغې 332 انټي کرپشن انکوایري اول کمپلین یې 11/2/2020 کې هغه د پېښور نه راغی مردان ته. د مردان نه چې کوم دی هغه مردان کې راغی، مردان کې وو، بیا پکې دې مخالفینو په دوی باندې دا کمپلین و، نو دوی پکې درخواست ورکړ چې درخواست یې ورکړ چې دا څه وخت کې دا کمپلین په انکوایري کې تبدیل شو. ولې چې په دې کې اول دا تاسو ته دا پته پکار ده چې چا انټي کرپشن ته اول انکوایري اور کمپلین چې هغوی وګوري چې دې کې څه شته، نو بیا دا انکوایري ته کنورټ شي. چې دا انکوایري ته کنورټ شو نو دوی پکې درخواست ورکړ او دای بیا دوباره چې دا خلک زورور دي او دای بیا دوباره پېښور ته ولېږه. اوس مسله د انټي کرپشن کې دا ده چې کم سړی ورشي درخواست ورکړي، د بل نه د درخواست جواب نه علي او بس یک طرفه فیصله کوي. هغه زموږ هغه کمپلین انکوایري ولېږله پېښور ته. پېښور کې دوی اثر رسوخ استعمال کو په 24/8/2020 کې دوی درخواست ورکړه او چې زموږ پسې یو انکوایري بله چلیږي په DC کې، DC افیس کې. نو زموږ د انکوایري هغه ځای ته ولېږئ چې څه وخت کې دې مشرانو انټي کرپشن ته 11/2/2020 کې درخواست ورکړ، نو کمپلین یې وکړو، نو بله انکوایري چې کوم دی 27/2/2020 کې په 17 ورځو پس چې کوم دی DC ته د پټواري خلاف او د غیر قانوني اندراج درست کولو لپاره ورکړه، او دا انټي کرپشن چې و دا د دوی خلاف و او د پټواري خلاف و. خو په DC کې د دوی خلاف هیڅ قسم انکوایري نه وه. بیا د
مردان ته چې دا انکوایري رااله نو دا بیا په ډي سي نه رااله کاټلنګ ته چې رااله دغه ته اے سي ته هغه انکوایري شروع کړه نو مونږه د یو پټواري خلاف لیکلی او هغه د دوی بدلیدل خو د هغه سرکاري طور باندې و بدلیدنه او دغه شانتي هغه تحصیلدار به بدلول را بدلول نو په دغه وخت کې دی فریق چې کم دی لاړو او د پکې بیان ولیکو اے سی راوغوښتو چې بھئی اوس بیان لیکه ته خو نو د پکې بیان ولیکو چې زما سره دا پروت دی چې زما د دې سره هیڅ قسم څه تعلق نشته او دا زما دشمنانو کړی دی او ما ته معافي راکړئ په هغې باندې د انکوایرۍ نه ځان وخت کو او په هغې کې چې کوم دی د پټواري خلاف ایکشن اخیستو پکې اے سی دغه وکړو بیا هغه انکوایري لاړه بیا پې موږ درخواست ورکړو چې دا انکوایري صحیح نه ده شوې نو بیا پې په ډي سی اے ډي سی افیس کې دوباره اے سی ته لاړو او دوباره انکوایري وشوه خو هغه انکوایري هغه انجام یې راووتو چې پټواري خلاف بیا په 23/11 چې په ده باندې بیا اف آی آر وشو په 23/11 د انکوایرۍ نه په 23/11/2020 کې د لرګو اف آی آر پې وشو نو ده بیا په 25/11/2020 کې دعوا وکړه 2 ورځې پس په هغې دعوا کې د چې کوم دی 3 پوزیشنه واخیستلې دا دعوا ما سره ده دا دعوا کې چې کوم دی د 29 کسانو د طرف نه د دعوا وکړه او زمونږ په 21 کسانو باندې دعوا وکړه د جرګې او 100 سره نور کسانو په هغې کې دا ټولې نمبر یې ورکړې دا څه د موزه کوی چې کوم دی ورکړې د برمول یې ورکړې د موزه برمول 28034 او د کوی ورکړې 10187 ما سره کیفیت عام دی په دې کیفیت عام کې چې کوم آبادی لال لکیر ده او کوم قبرستان او کوم غیر ممکنه خټ وغیرہ دا ته موږ وختلی زموږ مشرانو د تقسیم په وخت کې اغن په دې کې شامل ده دا چا نه ده کتلې چونکه دا د چې دا دغه وکړو 2 ورځې پسې دا دعوا وکړه دریو کې نو په دې کې د 3 پوزیشنه واغسته چې زه واحد مالک یم او زه اعلی مالک یم او زه قابض یم او په سوشل ویلفیر جرګه کې چې کوم دی ما ته د ځای راکړي زمانه بغیر وجود نه چې کوم دی دوی دا په دې د پابندي ولیکل شي او الیکشن یې وکړو دوی چې کوم دی مالا پکې دغه نه راکړي په دې کې د 3 پوزیشنه واغسته دویم دا دی چې په دې باندې ما ته سټې آرډر راکړی د دوی چې دا لرګي مرګي او د هر څه دغه کوي نو دې کې څه تبدیلي رانولي په کاغذ کې او دا پابندي په دې سټې آرډر راکړی او دریم کې سی کې چې کوم دی د ریلیف غوښتی و هغه ځمکه یې غوښتې وه چې کومه د دې لرګي وولي په هغې کې څه نشاندهي نه ده کړې په کاغذ کې په دعوه کې نو جج چې کومه فیصله وکړه هغه ما ته وی چې زه په کیفیت عام کې کومه دوی بیا د یو ډاکټر یوسف حسین چیرمین دی د فارسی ډپارټمنټ د هغه نه دا ترجمه راوړه دا ترجمه ټوټلی غلطه ده دا ما سره دا کیفیت عام دی په دې کې باقاعده حول اصول ملکیت بیان مالکان څوک دي اصل مالکان عثمان خیل دي هغې کې چې کوم دی هغه چې کوم ترجمه کړې ده زمونږ چې کوم تقسیم شوی دی دا د 3 قوم عثمان خیل شوی دی په دې کې قوم عثمان خیل دا په 1870 کې 72 کې لیکل شوی دا په 1862 کې د دې چټۍ شوی دا او په 1872 کې د دې وجود پورا کمپلیټ شوی دی او په 1907 کې پکې لیکل دا چې دا دوباره یو تقسیم پکې وشو بندوبست په دې کې کیفیت عام کې دا لیکل دي چې قوم عثمان خیل څه وخت کې د 1862 نه مخکې 2 صدۍ مخکې تقریبا 1816 کې یا په 1815 کې یا 13 کې
دا مخکې رااله او دا ټول برمول ته رااله. په دې کې دوی د رانیزو سره د خټک قوم سره دوی جګړه وکړه او بیا چې کوم دی دا دوی د دې ځنه لاړل او د دوی په منځ کې تقسیم وشو. چې تقسیم وشو نو داوود خیلو ته میا خان څنګه وو، پیپل ته داوود خیل ته میلاو شو او موږ ته اولاد اسماعیل خیل ته کوی برمل میلاو شو او سید سعودو ته خرکې میلاو شو. نو دا په 360 حصو باندې هغوی ته 120 راړي او موږ ته 120 راړي. بیا په 120 کې چې کوم دی په دې ځای کې بیا زموږ تقسیم وشو نو زمونږ دواړه خیلونه چې دي هغه دلته کې وو، ترکۍ ایریا کې دلته کې په کلي کې، او یو اول کندې چې وو اول خیل برمول کې وو عمر خان. بیا دوی بغاوت وکړو چونکې د انګریز سره د انګریز په وخت کې هغه بغاوت وکړو. بغاوت چې وشو نو بیا هغه راغله او انګریز دوباره هغوی راکوز کړه او دا کلی ته هغوی راوسته او دوی راوستل. په حصول ملکیت کې د ماته څوک وښیي چې د چای پکې لیکلي دي اعلی مالک. اعلی مالک الله ذات دی، د هغه نه علاوه څوک نشته. دې کې چې کوم دی دې ترجمه کې دقه لیکلي دي نورې پکې چې دې ځای کې علاوه هیڅوک نو څه بانډه وایي سنو. بیا دویم تقسیم کې چې راغی حصہ دوم کې نو زموږ مشرانو څه چل کو ملکیت خود نه د خپل ملکیت نه د 120 حصو نه مقبوضه سره قرانو ته سره باور کړه باوجه خدمت او صحیح په شاملات کې پرې خودله او دا د لال لکیر والا آبادی چې وا زړې زمانه دا به د دې د وجه وختله چې په دې باندې ټیکس نه راځي دایته وختله. نو دا بیا چې وختله نو دا 120 سی بیا په 24 سیو کې راوستلې. په دې کې زموږ سره دا سلور خیله شو، یو مرخان شو، یو پاینده خان شو او یو عبادت خیل شو، عبادت خان شو او سلورم چې کم دی بارم خیل شو. خو دوی زموږ سره ونو چې مونږه اخلو نمونه مونږ دغه درو نمونه الو دوی زموږ سره منسلک و دان زموږ سره عثمان خیل. اوس کو دوی وای نو دا زموږ سره په اینا باندې منسلک دي او په هر طرف باندې. نو بیا چې کم دی دوباره چې څو وخت دلته کې رااله نو دوی د کندې نه د کندې محلې نه چې کم دی یو خیل جوړ کړو جسه پاغي کې بیا په دې دغه کې لیکلي دي چې په استثناء چې بیا څو وخت دا دوباره تقسیم په 1895 کې کېدو نو د دې نه د الله لکیرا غیر ممکن زراعت والا خټان قبرستان وغیرہ ته وکول او بیا په استثناء مالکان کندې سره قران دوی په کې نه او چې اول کندې عمر خان وایس بایسه مساوي د دې نورو کندیات سره په دوی په منځ کې پر کندیات هغه کسان برای ملکیت برای برخه اوس زمونږ چې کوم تقسیم شوی دی دا په عمر خان 12 سه د پاینده خان 12 سه او 36 سه باندې زمونږ تقسیم شوی دی. د دین علاوه د چا سره په دې کې حصص نشته. دا تقسیم شو زمونږ سره ریکارډ مال یو زیاتې کړي دی، ډیر زیاتې کړي دی. 1870 کې 90 نمبر شروع کړي، 1895 کې بیا 90 نمبر شروع کړي او په 1925-26 کې بیا 90 نمبر شروع کړي. د دې د وجې دا ټول ابهام دی. نو دا ستاسو په مخ کې ما یو دغه نو بیا په عدالت چې دا کوم فیصله وکړه هغه باندې ما راځم هغه په کې صرف دا وایي چې دا ستاسو سلورم کندې دی. کب د کوم سټي آرډر چې غوښتو هغه کو هغه ولا ورنک او هغه نه دی ورکړي او رغبه چې کوم ریلیف غوښتو هغه ولا خارج کړي دي. خو باغی کې یو په اخره کې لیکلي چې مالکان قبضه مقبوضه مالکان با په شاملات دې کې حصہ دار نه. زمونږ ریکارډ مال ټول خراب کړی دی. که تاسو لاړئ تاسو ریکارډ مال وکړو نو چې کوم اصل مالک دی هغه د حصہ دارانه شاملات نه هغه چې با کوم الفاظ لیکل کېده هغه وکړي دي. ولی چې چا ځمکه خرڅه کړې ده هغه پسې شاته نه دي کتري چې دا کوم چا ځمکه اغسته ده هغه په دې ریکارډ کې څه حرکت کوي. نو اوس خو به زمونږه انتهایی نظر دی او مونږه چپکو چې په دې کې څه کېږي او ډېر څه پکې شوي دي. خو چې څه وخت کې مونږه د دې ریکارډ نه د دې کیس نه فارغ شو نو بیا به په هغې باندې مونږه راځو. دا صورتحال تاسو پریشانه کېږئ. ما تاسو ته خو مخکې ما وویل چې مونږ یې قوم یو قبضه زمونږ سره ده، غرونه زمونږ د زمانې نه زمونږ سره دي. مونږه
د زمانه قدیم باندې قدیم نه واله د اوسه پورې قابضان را روان یو خو تاسو ته مهرباني یو ریکوست ته دا کومه تاسو د چا په خبرو پسې ځئ ما څه قسم څه تاسو واورئ په دې پسې جوځئ ما دا عدالتي جنگ دی دا کاغذ جنگ دی دا به مونږ کو په دنیا کې چرته دا نه دي شوي چې باویز خدمت ته چاله ځمکه ورکړي او هغه ستا رور جوړ شي چرته دا نه دي شوي غلطه فیصله وکړي نو هغې پسې بیا سیشن شته های کورټ شته سپریم کورټ شته او دا دومره زره خلک چې مونږ یو مونږ ورځو او مونږ کیس داخلو پیړۍ به پې تېرې شي تاسو ته صرف دا ریکوست دی چې تاسو خپل اتحاد مه پرېږدئ اتفاق مه پرېږدئ تاسو دې جرګې ته راځئ خپل ممبران را لېږئ د مشرانو ضرورت شي مونږ به مشران راغواړو نو چې ستاسو ډیټا مونږ سره وي نو مونږ به په اسانۍ سره کولی شو ولې چې دې نه مخکې هېڅ قسم هلته کې کاغذ نه وه نه مونږ سره څه ډیټا وه نو زما دا خبرې وي که په دې کې څه غلطۍ شوي نو مشران دي او